في نفر از محصل اول از 85 افغانی بر ما اینجا 85 کلدارم نمیرسه. آیا چرا علتش چی است؟ په روغتیایي برخه کې زده کړې کوي خو له تیرو 3 کلونو راهیسې پرې غیر صحي غوښه او نور خوراکي توکي خوړل کیږي. ننګرهار کې د روغتیایي علومو انسټیټیوټ محصلینو د عامې روغتیا ریاست مخې ته په دې موخه لاریون او د یاد ریاست دروازه یې وتړله چې په خبره یې له تیرو 3 کلونو راهیسې پرې ورکړل شوې لیلیه کې غیر صحي غوښه او نور خوراکي توکي خوړل کیږي. محصلین وایي رامنځته شوې ستونزه یې په کراتو د روغتون له ریاست مسؤلینو سره شریکه کړې خو لا هم چا یې غږ نه دی اورېدلی. دا کومه غوښه چې دغه یو کال موږ ته راوړل شوې ده محصل نه ده خوړلی. پیسې د حکومت د دولت له بودجه نه انتقالی گیره قراردادی اکاونت تا مگر جنس نراوړي صحیح. بر ما کدام چیزی که میه او چیز از خوردن نیسته. او دی فرض ریاست سیاه‌طامه است و اینجا کل چیز داره و نهایت معاینه و مسئول مسئولیتش میان چک میکنن اما کس حق نمیگه. به خاطر از اینکه ما تا امروز یک قدر مبارزه کردیم یک قدر کوشش کردیم مگر کوم مشکل ما را حل نکرد. دا خبره تر اوسه موږ رسنیزه کړې نه وه. نو چې دا خبره موږ رسنیزه کړه معنا دا چې موږ د دې ستونزې حل غواړو. که څوک حل نه کړي دا ځل هم رسنیزه که بل ور سړک هم بندوو راوځو د ولایت مخې ته هم کښېنو بل ځای ته هم ځو تر څو موږ دا مشکل دوی حل کړي. د روغتیایي علومو انسټیټیوټ امیر حبیب الله فرهمند وایي را پیدا شوې ستونزه یې څو ځل د عامې روغتیا ریاست له مسؤلینو سره شریکه کړې خو چا یې غږ نه دی اورېدلی. فرهمند وایي د یاد انسټیټیوټ ټول قراردادونه د ده په نشتون او په خپل سري ډول ترسره کیږي. دا البته د پخوا نه هم به وي خو زه چې د 3 کالونو راغلی یم زه په قرارداد کې کوم دخیل نه یم چې زه کینم قرارداد کې مثال یا حافر وګورم یا مثال د کوم داوطلبي کې د دوی کینم مونږ خبرېږو نه عشا باته دا ټول د مدیریت خدمات او مدیریت ادارې د سیتامې لخوا کیږي. په همدې حال د ننګرهار سیمه ییز روغتون ریاست ویان ظاهر عادل بیا که څه هم ستونزه مني خو وایي د ستونزې په راپیدا کېدو سره دوی عملاً لاس په کار شوي او ډیر ژر به رامنځته شوې ستونزه حل شي. کوم محصلین چې د علومو انسټیټیوټ څخه راغلي وو د یو مظاهرې په شکل راغلي ول د هغوی پوره ملاتړ وکړ د عامې روغتیا رئیس او هغوی ته ویل چې تاسو کولی شئ چې د خپل حق غوښتلو لپاره داسې لاریون وکړئ. نو په هماغه د محصلینو په محضر کې هغه قراردادي چې دوی ته د ډوډۍ اماده کوي هغه یې وغوښته او استعزاري یې ترې واخیسته چې دې نه وروسته به له خیره سره هیڅ نه کومه تخلف به په ډوډۍ کې نه رامنځته کیږي. په انسټیټیوټ کې میشت محصلین وایي د لیلې ودانۍ چې دا مهال پکې 315 محصلین اوسیږي د اوسېدو وړ نه ده او په خبره چې داخل د لیلې کې خوړنځي په شخصي لګښت جوړ او ټول وسایل ورته اخیستي.